Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. نن زموږ نیو کلاس چې د شارټ سنټنسز حوالې سره انګلش ټو پښتو ډېرې مهمې او ډېرې امپورټنټ سنټنسز دي. اکثر په ډیلی لایف کې موږ یوز کوو. نو راځئ زموږ سره په دې ویډیو کې. نمبر فرست کم ټو هوم کور ته راشه. اکثر مونږ وایو چې آیا کور ته راشه، خپل رور ته مونږ وایو چې آیا کور ته راشه، یا چاته وایو چې زموږ کور ته راشه. نو دا سنټنس مونږ یوز کوو. نیکسٹ ډونټ لوک اټ هیم، هغه ته مه ګوره. اکثر مونږ دوه کسان را سره ناست وو، نو مونږ وایو چې هغه ته مه ګوره، ما ته ګوره. اکثر مونږ چېرته خبره کوو نو مونږ وایو چې ما ته ګوره. دا سنټنس مونږ یوز کوو. نیکسٹ د موبایل فون از رینګینګ، په موبایل رینګ دی، یعنی په موبایل باندې کال را روان دی. مونږ دا هم اکثر وایو چې آیا په څوک کال کوي او موبایل باندې رینګ دی، د چا رینګ دی، نو مونږ دا پوښتنه هم کوو. اټس رینینګ، باران وریږي. مونږ پوښتنه کوو چې آیا اوس باران وریږي، نو دا په برانه کې مونږ دا سنټنس یوز کولی شو. مونږ چاته چې وایو چې آیا باران وریږي. اوس نشم درتلی. نیکسٹ اټ بیکم ا کلاود، وریځې شوې، وریځې شولې. مونږ وایو چې وریځې شولې. نیکسٹ لیټس میک ټیک ا بات، نو زه اوس لامبم. اکثر مونږ ته څوک وایي چې یاره اوس چېرته یې، نو زه ورته وایم چې زه لامبم، ځان فرش کومه، زه بیا به میلاو شو. ډونټ ابیوز می، ما ته کنسل مه کوه. اکثر چېرته د دوو کسانو څه جګړه وغیره راشي، نو بیا ورته یو کس وایي چې ما ته کنسل مه کوه. ډونټ ابیوز هیم، هغه ته کنسل مه کوه. دا دلته یو سنټنس مونږ یوز کړو چې ډونټ ابیوز می، ما ته کنسل مه کوه. ډونټ ابیوز هیم، هغه ته کنسل مه کوه. ډونټ ټاک نانسین، فضول خبرې مه کوه. اکثر مونږ دوه کسان راڅخه خپله کې وران شي، نو یو ورته وایي چې فضول خبرې مه کوه، د کار خبره کوه. ټیک آف د شوز، بوټان وباسه. اکثر چې یو کس راننوځي آفس ته یا یو مسجد ته، نو مونږ ورته وایو چې آیا بوټان وباسه. نو دا هم یو امپورټنټ سنټنس دی. ډونټ میک می انګري، ما غوسه کوه. اکثر دا سنټنس هم مونږ یوز کوو چې آیا ما غوسه کوه، او دا سنټنس مونږ یوز کولی شو د دې لپاره. ډونټ فینک، سترګې مه وهه. اکثر یو دوه کسان راڅخه ګپ کې وي، نو یو ورته وایي چې سترګې مه وهه، ګپ مه وله. نو دا سنټنس مونږ یوز کوو ډونټ وینک. نیکسٹ ډونټ فیور می، په ما احسان مه کوه. دا اکثر مونږ وایو چې آیا په ما باندې احسان مه کوه، چې ما در سره څه ښه کار وکړو، نو دا به ورته نه وي چې آیا ما تا سره احسان وکړل. نو دې دپاره دا سنټنس یوز کیږي. ډونټ میک ایکسکیوز، بهانې مه جوړوه. بهانې مه جوړوه، یعنی بهانې مه جوړوه. نیکسٹ ډو می ا فیور، په ما یو احسان وکړه، په ما باندې زما سره یو ښېګړه وکړه، یعنی زما سره څه منډه ووهه. نو دا سنټنس مونږ یوز کوو ډو می ا فیور، په ما یو احسان وکړه. نیکسٹ سپیک سلولی، په کم غږ خبرې وکړه. په کم یعنی په سلو، په مزه مزه خبرې وکړه، سلو خبرې وکړه، خاموشۍ سره خبرې وکړه. نیکسٹ سپیک الاود، په لوړ غږ خبرې وکړه، یعنی په تیزه خبرې وکړه، په تیزه، یعنی مونږ وایو چې په تیزه باندې دا خبرې وکړه، په تیزه دا یو کار وکړه. نو دا سنټنس مونږ یوز کوو. یوز یور برین، د دماغ نه کار واخله. اکثر مونږ وایو چې دماغ نه کار واخله، ښه په سوچ سره کار وکړه. نو دا سنټنس مونږ هله یوز کوو. دا و زموږ سره شارټ سنټنس. او که چا ویډیو خوښه شوې وي، نو تاسو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. او که څه قسمه کوېسچن وي، تاسو موږ نه د کمنټ او د ایمیل په تھرو کولی شئ. Thanks for watching.
خدا حافظ.